ملګرو راځه ځان کې ډی پارک درغونه شغلې اوړکو تا شغلې اوړکې دي او ماشاءالله ډېر مزدور شغل کوي تر دو شاید اسی په تو یل کنه سم یل غرنه یل کنه شا داسې مې ول چې مې کې زور تل انسان ده یو مش کې زور تل انسان ده څنګه وو تاسو کو غولې نه نو مخته مخته زور تل انسان ده مش کې راځي کې غولې نه اکړای چې چپال ده ځا بیا او بل څه ولا نه هېر مو ګرم مو زه ته ما په پارک ورځې خرڅې جي مې زره پیسې نه ستاسو واخو اله او په دمای کې دا ګول بلګای دی اچھا زو سوٹ اپے تا کو ا بدل مزیگار کے سکولی جنان دا سوٹ اپے کو اوا واپس آیا وچ زپ سکولی جنان مین شوم زٹو لورس پ انتظار کے تیرا وما او وچ یاری دا سکول جی نے مذاکڑی واہ یاری دا سکول جی نے مذاکڑی چسرے شونڈے قلم خوڑلی وینا وا وا نا نا نو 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 بچے یاری دا سکول جی نے مذاکڑی یاری دا سکول جی نے مذاکڑی وا وا چسرے شونڈے سایے خوڑلی وینا وا وا نا نا بیا بیا نو نو زکا میں میرا پینو نہ ٹول تشتی بچے بچے استاد ضرور تا چٹی کا قدر لونا شم بکڑکے در ما تا وما وا وا نا نا بیا بیا تو کٹکے ما بچے دروازہ کھلا بچے جانان دا کھڑے برگ استرگے جانان دا خړې برګ سترګې لکه ګورګر شي خیز وګورلې هاي ځاړې تنه مېدو زو بیکار کبیر ماشاءالله مزدور شهر یې اوس ته ګورو څنګه مزدور شه یې وای کدا یو قبر نه بل ته سړې تلای شوې خاورو لاندې دي دنو نه کا کېدای شوې ما وزان سره تصویر د جانان وړو بے کفنه کچا ځان سره سوړای شوې وای شکان په پلخت کې خفنه وای ما شکی کې په سنگ کې خخېدای شوې وا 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 یو بل یو بل یو بل یو بل یو وای کاریو دې کاریو دې وخت تر مرګي بده احسان منم مړ مې کچ سر مې چا ته ټیټ نه کې وا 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 اوس مې بل یو بل اوس مې عمل کرو ته مو ته نرسې کنه اس انکل پوښتې دین کې وایلا انکل پوښتې دین کې وایلا یو بل ډالو کې تاولا د پاره کې شیر کوي توته وخت توت نن وخت بیا پاره کې شیر کوي کمنټ پو وکوي ار چای پو وکوي بدورې سره څنګه تای کوي څنګه ته مې ما کوي شو څنګه نه تا او مسره یو ملګری وی لوړ دا او هغه مزدور شاعری کوي او شعر سه یو شعر مزدور غونره شعر وای دا غنخره او بدمشي دی ورشه بل ځای کوا زمون په فل د دماغ ګارانټي نشته وا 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 ماشاءالله ماشاءالله یو بل ورته یو بل ورته وها پوش پنا پلا ور سم ځکیا جما پوش پنا هی وها مال نه هی جما پوش پا هی وها مال ہے چل ملګری ته یو شعر وایم امیش کرے ون پای ګارډن نشتا څنګه امیش کرے ون پای ګارډن نشتا ون پای ګارډن نشتا اچھا ملګری ته څه پکې وایې اره و درې مين نشا کړه په شفال پټکار کړه په شفال چا نه پټکړان کړ اچھا اچھا سیدا ته ملګری دا ملګری مته مزدور مزدور غوند شاعری وو کی او لې چې په سر غور وایو اله چې په سر غور وایو هغه وایو او خوړم دا یار سترګونه تر سو خوړم او خوړم دا یار سترګونه تر سو خوړم خلکو ته باندې کوم چې چر سو وا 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 اذن ابدا داوډ کو نیرو لو پتا پتا داوډ کو نیرو امنا جی جی السلام علیکم ناظرین مو سره ملګری دي شرمی جی او ز سول ورته کوم چې مشته یو شعر وې دا ملګری نرسی ما ډکه نرسی ما سه ما وې یو شعر وې امنا نرسی کنه یو شعر وې امنا یو چل مرسی کی وڈا کڑا کی وڈا کڑا شسر بس لو سا یو شعر دیتا ہے ہاں چلو یو شعر یہ یو شعر یہ چتر سو می زندگی بھی زما بستا سرا یری بھی خیر دیتا کبے وفا ہے نور کی موبادار واہ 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 واہ